د نظم انوان د زبا کافر کا مسلمان پاسما هغه چې زبه په یخ جمع کې د سخت سالنه په مان ساتلم چې بلوند شو په متیاز باندې زبه وزګی ته واړه ونه خپل به ټول شپل وندتی رکلا چې زبه خوب نه کله پاسې دما پنی مشبکه به مچګ کړل چې بیبی وګی امرا پاسه کنه بیبی به پاسې د زما د پاره زردر خوراک تیار وته چزبا خوب نکلا پاسې د پنی مشبکه به مچګ کړل چې بیبی وګی امرا پاسه کنه بیبی به پاسې د زما د پاره زردر خوراک تیار کورا به ولرو خدای وکال مخکې چلو خدای وکال مخکې زړه کې صدا ما می ضرور سره جګړه وکړه ما ټوپک واغسو ډز مې وکړو د ټوپک ډز راته قیامت شو خدایا بې بیره سا پتن دو لګې ده زبا کافر کا مسلمان پاسما زما د لاس د مور مرګ شوی دی زبا کافر کا مسلمان پاسما زما د لاس د مور مرګ شوی دی او هغه وختونه مې اوس هم یادېږي هغه وختونه مې اوس هم یادېږي چې زه به پلار کله وخلم نو بیبی به زه په غېږ کې ونیولم ټول ګزارونه به یې په ځان وخړو ما ویل بیبی ته مینځ کې سله راځي ته به یې ګناه دا وخل سله زغمې بیا ټوله شپه خوب کې زرګي وباسې بله دا ستا د غمه خوب نه راځي زه به کافر کا مسلمان پاسما زما د لاسه د مور مرګ شوی دی به کافر کا مسلمان پاسما زما د لاسه د مور مرګ شوی دی او په کوڅه کې چې په کوڅه کې وشو شور د وړو مور به سر ورله ور منډه کړله ټولو ته د ډالې وې چې په کوڅه کې وشو شور د وړو مور به مې زر ورله ور منډه کړله چې مې بچې خو چا وخلې نه دی زه به د خاورو نه راپاسولم خپلې سینې پورې به جوخړم او بیا نورو وړو ته به خیرې وخوړلې چې ځواني مرګو خدای وخلو خلکو زما بچې لوبو کو سله وخې او بیا د سترګو به غټ اوښکې په مخ راتلې او بیا د سترګو به غټ اوښکې په مخ راتلې راتلې چې وچ به شو خو څه به کافر که مسلمان پاسم زما د لاسه د مور مرګ شوی دی په آخرت کې چې حساب کتاب شي په آخرت کې چې حساب کتاب شي خلک په ټول پاسې د مور په نامه آخرت کې چې حساب کتاب چې خلک بټول پاسې د مور په نامه ما ته به نوم د مور څوک اخلي که نه او زه به چې مور ته مخامخ ودرېږم حافظ صاحب زه به څه جواب محبوبه زه به څه جواب ورکوم ورته به څه وایم چې څوک یم زه به کافر که مسلمان پاسما زما د لاسه د مور مرګ شوی دی زما د لاسه د مور مرګ شوی دی.